Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimle zamanga nimle first class the introduction to Amazon. Razu che Amazon bara ke chekam nimang introduction dar ko basic overview chita usna se samajh kira che chekam mali gari ne poigi. Bi khir zero no start ali chekam koi ge ho to usna se na ali ji chekam no poigi no ami tamang start me shuru ko. Thik shu. Ha, the Amazon namakh ke chekam ne world rozi commerce. Commerce hoy اغیستل او خرسول دیتا کام رسو یعنی منگا دو دکان نا یا پا مندئی کی یا پیو شاپ کی یا پا پلی کی یا ون کی حض دیکی اغیستل او خرسول کو دیتا کام رسو ٹک شو بی اغی بسیر ای کام رس بی کام رس دیتا وی آغا اغیستل او خرسول خود پیو پاگی کی انٹرنیٹ انوال پی یعنی انٹرنیٹ پر ذریعہ بانی منگا اغیستل او خرسول کو نداز منگ سر ای کام رس دیں لگا فار اگزمپل منگ سکو سیزون اجی کم در فیسبوک بانی اخلو دراز بانی اخلو الیکس بانی اخلو امازان بانی اخلو ای بی بانی اخلو مختلف قسمان پلیٹ فارمز تھی در انٹرنیٹ پر ذریعہ بانی ای دا غیستل او خرسول ہوئی او دا اجی کم در سو انٹرنیٹ پر گنوال یا ای کام رسوئی ٹک شو لگن سبا فیسبوک مارکیٹ پلیس چی کم در پاگی بانی مختلف قسم فارم خرسی دی لاغشان پا دراز بانی خرسی دی الیکس بانی خرسی دی ای بی بانی خرسی دی او امازان بانی خرسی دی دا ټول چې کوم د ویب سایټ دی سٹورز دی پلیټ فارمز چې هغه نه موږ اخیستل او خرڅول کوو خب بیا ټایپس اف کامرس د دې څو ټایپس دي دې زموږ سره مین درې ټایپس دي نمبر 1 بی ټو بی بی ټو بی دی د وی بزنس ټو بزنس یعنی علی بابا نه چې کوم دی موږ په بل کې په هول سیل کې سیزون اخلو او هغه چې کوم دی به ځان لا په مختلف قسمه ویب سایټ باندې هغه لیست کو وی او دانه خرڅو دې ته بی ټو بی وی علی بابا نه موږ بی ٹو سی دی تا وی بزنس ٹو کسٹمر یعنی منگ چی کم دی خپل بزنس کو پا دراز بانی سیزو نا واچو یا پا امازان بانی واچو او اغا یوی ودا نخرسو دی تا بی ٹو سی وی امازان دراز ٹک شو او سی ٹو سی دی تا وی کسٹمر ٹو کسٹمر چی منگا پا دی بانی سیکنڈ سیزو نا استعمال شوی سیزو نا اکثر خرسو لگا الیکس ڈاٹ کام دی یو کس دی سیز استعمال کی باقی بانی پیکچر ہو لگئی او بل کس راشی هم دقا کسٹمر تو کسٹمر داگه نه واخلی دا سی تو سی دا حتنگ دا هم تاسو کلیاری بیز منگ سر ابجیکٹیوز دسی دی کامرس دی کامرس ابجیکٹیوز دا دی چی ریڈیوز آف منیجمنٹ کاسٹ دا باز منگ سر دا منیجمنٹ کاسٹ وی لکا رنٹ دی تا چکلا یو او دا که فیزیکلی یو بزنس که غیر پارا با یو شاپ نیسی دا غبا کری ولی می بتا بسی بلیون رازی و بی بتا سر کسانی ولی بسیل نیستن خبر که او پی کام رس که دا کار دیش دی ضرورت نشتا بس امازان بانی دراز بانی یا نور چکم ویب سایٹس دی آغی بانی یو آنلاین شاپ کلاو که آتونه تا تا دا رن روش کول ضرورت شتا نه دا بل نه دا سیل ری پا خفل بانی زده که و کوا کنه یو ویا هایر که ڈیولپمنٹ آف بزنس ڈیولپمنٹ آف بزنس ریلیشنشپ دا دی چې ته به د سپلایر سره خپل ریلیشنشپ جوړی ټیک شو دې سره به ستا ریلیشنشپ جوړیږي اراؤنډ هول ورلډ اراؤنډ د کراس اراؤنډ د ورلډ چې کوم دی کېږي بیټر کسټمر سروسز به بیټر کسټمر سروس دا دی چې تا کله یو پروډکټ لانچ کوو په هغې باندې کلاینټس ته له هغه ریټنګ او ریویو ورکوي ریویو هغه خپل د هغه کمنټ سي نو که د هغه څه کوېسچن وي نو کوشش کوه چې تا هغه له زر انسر ورکړي ټیک شو هغه ته به ښه سروسز ورکوي وی فرینډلي کوشش کوي چې تاسو ویبرلی انکریزینګ سیل بل به کوشش دا کې چې د کامرز دا یو ابجیکټیوز دی چې ته به هلته ګورې ستا کمپیوټر که پرایس هایي نو ته لږ کم چلوه ډسکاونټ پر کوه مختلف قسمه ون بای ګیټ ون ون بای ون فری هغه والا دا قسمه هغه به چلوئ نو دې سره به چې کوم دی ستاسو سیلز انکریز کیږي او دا ټوله غټ پوینټ دی په ای کامرس کې چې ستاسو څومره سیلنګ ډېر کیږي هغه نه به ستاسو ریوینیو ډېره زیاته راځي پیسې هم ډېر راځي په دې باندې ډېر فوکس کول پکار دی ډېر زموږ سره فیچرز آف ای کامرس دا دي چې یو خو ګلوبلي ریچ ګلوبلي ریچ مطلب دا دی زه په دې ځای کې په خپل کور کې په خپل کلي علاقه کې په ناست یم او د دې نه چې کوم دی په انټرنیټ او په کمپیوټر باندې لګیم په یو کې یا په یو ایس کې چې کوم دی خپل سټور خپل دکان چلوم ټیک شو پروډکټ کمپیریزن پروډکټ کمپیریزن مطلب دا دی چې موږ خپل پروډکټ چې کوم دی کمپیر کوو چې کله موږ له سټور کولاو کوو موږ ته ټول ډیټا کولاو شي د هر یو ویب سایټ د هر یو پروډکټ د خپل پرایس او قیمت هغه موږ پته لګي ریټرن پالیسی کوشش به دا کوو چې دراز امازان چې کوم دی 7 days ریټرن پالیسی په دې کې دا هم د ای کامرس یو ښه فیچر دی په دې کې څه مسئله نو 7 days کې ته واپس کولی شي د دې نه علاوه ټاپ انټرنیشنل ای کامرس سټورز
چې کوم دی پاغي باندې پوسټ وان چې کوم دی امازون دی به دی د المان دراز امازون زکه دی چې په دې ټول دنیا خلک ته مات کوي په دې کې سکیم او فیک غلط څه بالکل نه چلیږي دی یو سکیور سایټ دی به امازون چې کوم فاوندر دی جیف بیزوس 1994 کې 5 جولای 1994 کې چې کوم دی وی دا لنچ کړو او په دې باندې فرست ټایم بوکس خرڅول د خپل یو ګراج نه چې کوم دی شروعات کړو او په هغې باندې چې کوم دی بوکس خرڅول ایم سو وان سټپ بای سټپ به دا داسې ورو ورو ترقي کوله 2004 نه چې کوم دی د دې ګراف ډېر ورو ورو په بر روان دی او خاص کر 2020 کې چې کله کرونا راغله نو 380 بیلین ډالر چې کوم دی د ریوینیو وو د دې فاوندر جیف بیزوس د علاوه د دنیا یو ډېر بهترین ویب سایټ د پلیټ فارم د سټور دی په 5 جولای 1994 کې د لنچ شوی دی چې کوم مین هیډ کوارټر د هیډ آفیس دی هغه په واشنگټن کې دی یونایټډ سټیټس کې د دې علاوه چې کوم امازون مارکیټ پلیسز دي هغه زموږ سره یورپ دپاره تاسو ته وګورئ امازون ډاټ سی او ډاټ یو کې دی امازون ډاټ ڈی ایټ د ڈینمارک امازون ڈاٹ ان فار فرانس امازون ڈاٹ آئی ٹی دیٹ وی دپارا امازون ڈاٹ ای ایس اسپین دپارا داغشان ایس ایشیا پیسیفک چکم دے اگے دپارا دا دی انڈیا دپارا آئی این دے اسٹری دپارا اے یو دے او ایس جی سنگاپور دپارا داغشان مڈل ایسٹ دپارا چکم دے دوبئی دپارا امازون ڈاٹ اے یو دے او داغشان چکم دے امازون ڈاٹ کام ڈاٹ ٹی آر دا ترکی دپارا داغشان سعودی دپارا امازون ڈاٹ ایس اے او امریکا دپاره چې کوم دی نو امازون ڈاٹ کام دی د کینیډا دپاره امازون ڈاٹ سی اے امازون ڈاٹ کام ڈاٹ میکس میکسیکو امازون ڈاٹ کام ڈاٹ بی آر چې کوم دی دا زموږ سره برازیل دی نو دا چې کوم دی کم مارکیټ کې ته کار کوي نو دا لنکس دي تا به ته ورکړي لکه سپاره سکه زه ویم چې زه دلته په یو کې کې چې کوم دی کار کوم نو یو کې کې چې کله تاسو کار کوئ امازون ڈاٹ سی او ڈاٹ یو کې ٹھیک شو دا مارکیټ پلیسز دي بے ہاؤ ٹو سیل آن امازون امازون بانے منگ سنگا خرسو دو مین طریقے دی نمبر ون ای بی اے نمبر ٹو ای بی ایم ٹھیک شو دا ای بی ایم دے خا ای بی اے دے تو فلفلمنٹ بائی امازون فلفلمنٹ بائی امازون دے مطلب دارے چھتا پراڈکٹ واخلی او غد امازون گودام تو لگی آگے پخپل بے پیک کیم او آرڈر ہم ریپلیس کئی یلتا چکم دے کستے لگی آگے تخپلی پیسی والی او دا لخپلی پیسی درگی دا ای بی اے دے او ای بی ایم کې چې کوم دی ځکه دا این نه دی بی دی صحیح ای بی ایم د دې فولفلمنت بای مرچنټ د مطلب داري چې تاسو په خپل باندې چې کوم دی لیسټینګ وکړي په امازون باندې او زیات در سره سپیس په سعودي کې یا په دوبۍ کې یا بهر ملکونو کې اوسېږي او لږ غونډه کې زیات صحیح انوینټری وغواړي ځان سره کړي چې کله آرډر راځي په خپل باندې ورته لیږي نو په ای بی ای کې امازون خپل سره چارجز 15% چارجز کټ کوي 15% او ای بی ایم کې تاسو نه کټ کوي تاسو خپل باندې هم کولای شئ ا به چې کوم دی امازون څنګه کار کوي دلته وګورئ فاست سند انوینټری ته انوینټری راولېږي بی ایم خبره کوي ټیک شو انوینټری به راولېږي دلته به چې کوم دی ریسیو اینڈ سٹور امازون به ریسیو کی به کسٹمر چې کله آرډر راشي په ترډ کې ټیک شو نو امازون به دا به پیک او شپ کی ٹھیک شو پر پانچ نمبر باندې کسٹمر سروس هغه به کسٹمر ته روانې اوبه رسي که کسٹمر هغه ریټرن کوي نو ریټرن کولی شي که څه ډیفیکټ یا څه مسله پکې کی که نهوي اینډ سو آن دا دغه شان د امازون سرکل ګراف دی دا دغه شان کار کوي ښه بیا زموږ سره ټایپس دي د دې مین چې کوم دی تھری ټایپس دي نمبر ون پرایویټ لیبر نمبر ټو هول سیل اینډ نمبر تھری ډراپ شپنګ پرایویټ لیبر دې ته وایي چې ته د یو مارکیټ نه یو څیز والې هغې ته خپله ستا کمپنی پروسیس کړي اکاونټ یې پروسیس کړی اکاونټ یې پروسیس کړی او په هغې باندې ته خپل یو برینډ رجسټر کړي او هغه چې کوم دی خپل یو لوګو پرې ولګي او هغه چې کوم دی ستا یو لانګ ټرم بزنس وي نو دې ته چې کوم دی زموږ سره پرایویټ لیبر وایي هول سیل دې ته وایي چې آلریډي په مارکیټ کې یو سیز دی ته لاړ شي او دغه کس نه پرمیشن راوالي او دغه سیزونه خرڅې لکه ایجیډیاز دی کولګیټ دی پیتسی ده دغه شان نور چې کوم دی باټا دي دا مختلف قسمه برینډ دي د دوی پروډکټ آلریډي شته دی خو ته د دوی نه پرمیشن راواخلې او هغه خرڅې نو دا هول سیل دی او ډراپ شپینګ دې ته وایي چې ته لاړ شي د یو ویب سایټ سره یا د یو دکاندار سره خبره وکړي د هغه ایمیجز راواخلي او هغه ولګي او هغه تاله څه کمیشن درکوي او هغه سیزونه چې کوم دی ته خرڅي او زما په خیال دی کې د ټول نه بهترین چې کوم دی هغه پرایویټ لیبل دی او موږ به ټول کار چې کوم دی په پرایویټ لیبل او وی ای باندې په ورچوال سیسټم
نو پی ایل چکم دے پرائیویٹ لیبل.